صفر نو بیا غوږ ساز ډیره شکریا ده کوم د ډی ایس پی سی اف د سی جو سی چې د مونږ د لند تنگ وخت ټایم راکو او راغو مونږ د ایسو خلاف یو خبره کو جی مخکې مړی ایس پی سی راغلو ته تاج محمد خان نوم یو کنه ګلشید خان مسکین خیل او جمعات کې او غټ پروګرام شو ټول مشران بګی ناستو مونږ د سونه سپینګری چې ناسې دا ټول مونږ تلو دینه مخکې چې کوم ډی پی او سی وغله تلو وغله مونږ یو ریکوست کړو چې را زموږ لري کې ایس فروج د دنیا دی د سکول والم دی خو د سکول وال نه زیات خرصول وال دی او مونږ د دې غم وکړه نو مونږ دا غډیره شکریا ده غغله مونږ په دوار ولاسو سلام کو دلته نه تللی دی هغه مونږ ته ڈی سی ته لیٹر کو د سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ پر تھرو اور امین خان سے چو مونږ ټول ورسره دلته نه 10-15 کسان اوچت کو او دلته کې ډاګی لارې کې هسپتال دی ای کې را ل جمع کو دا غی د علاج شو زمونږ کشران دي زمونږ د کډی دي چا بر ترور دی وی دا چا بر د ماماز وی وی مونږ دا غډیره شکریا ده کو مونږ پرون یو وفد شکل کې لاړو چې را مونږ سره بم دا ڈی پی او ډیر دغو کی کاپریشن کی دی دا پارا چې موږ سره بمدغه رنگ کارو کې سچو سه په کسانو چت کې چې کوم سکول والے دي هغه به بوزي د هسپتال کې جمع کوي چې کومې خرسې دا دیونی سي نو سکول والے ګرځي خرسول والے هم ګرځي د چانه سرجو وري د چانه د نیم نیم تر وګیزي د چانه سيزي ته د دنیا کمپلینټ دي خو ایس فاروش یو موږ سره مو تیمور ول البشر وسره منډي وخو دینه مخکې مدار مخامخ ناس کس مور پلاس کې ورکړې کنه خو خبره دا ده جی چې موږ پرون ډی پی او ډی پی او صاحب ته لاړو هغه زموږ خبره مور هغه الټه بیزه ته کوره بې شړلو نو موږ بیا ډی ای جی صاحب ته مجبورۍ نه لاړو نو موږ دا وایو چې موږ سره ډی پی او صاحب دا پولیس زموږ محافظ دی او موږ چې ورسره مرسته کوو موږ ورسره منډه وخو نو دی ولې موږ سره نه وکړي دا چې کوم سونه ایس فروش دي د دې خلاف ته اپریشنو کې کنه دا ټول کسان ګوایان نه چې څومره خرڅیږي د لارو کوڅو کې ګرځي کسان به خدای کوڅو کوله لاس اچي ټوپکې تماچې ورسره وي خو مخامخ نیولې او سوګینی سینا مې ربانی جی سکل والا خبر ہے جسو نا جدو چھ اسپتال سرا نمو گلا پد نوہار کے دونوں بلد نہیں خوبیاں میں وہ اسپتال سرا یا مردان کے یا دلتا چا سرا خبر بکو ان شاء اللہ دے ڈاگے لار کے چرے دے ددی کلی دا پارا بمنگزو اور داغا اسپتال والا طرف ان شاء اللہ خبر کو نسکل والا دا خبر دا بقایا اس چو سے بہت پخل ہم تا سره بم زه پر رابطه کم کم خرڅولو والا چې دی نه د کدا تا ته وای نه تاله دشمنی ګور مونږ پویا زمونږ کار پویا نو ان شاء الله د نن نه بعد نه دی د نن نه بعد پر خرڅ والا کې تاسو ته به خود پته لګي یو خو اج دلته مونږه سي خبرې نه کوو چیرې خبرې مو کړلې او بس رالو د دې ځنه لاړو چې زمونږ د دې محفل او د دې غونډې سره ریزلټ راونوځي کنه بیا خو څه پیدا نشوا مونږ چې کومه خبرې کولې شو ان شاء الله په هغه به مونږ عمل درآمد هم کوو نو چې د کلی یا د دې مشرانو دا سونه ښکلې سپیندرو به موږ سره ناستی او خخ مشران ناستی چې د دوی مرسته زموږ سره نو بیا په پیرپی کې یاره د چانه او سړی به بیا څنګه پټیږي چې دا کم موجوده ناس خلک ته چې دوی د هغې دغه مخالفت کوي نو بیا خو څه خبره پاتې نه شوه انشاءالله دا وخت خو ډېر لنډ تنگ دی زه پېښور کې زموږ یو بیماریم ده هغې ته پوست له بزمدارې اوس اپریشن یې کړی او بیا با آئندہ را پارا با انشاءاللہ پا دیکلی کی مونگا یا ابتا یا لس رو دے پس یا جماعت کے بایو دا ٹول کلی پسا تا بایو مونگا راگے کو او دا کم خبر چتا سوکڑے نو اللہ با انشاءاللہ دا سکی چھ پا دے با مونگ دا تتاستا بس رکی گو سمرستا بس